د کډوالۍ په اړه د دې اونۍ څو مهمې پېښې. فرانسې له اسلام آباد څخه 15 افغانو ښځو ته پناه ورکړه. 15 افغانې ښځې چې د طالبانو له ویرې د پاکستان پلازمېنه اسلام آباد ته تښتېدلې وې پاریس ته انتقال شوې. دغه افغانان په اسلام آباد کې له یوې اوږدې مودې انتظار وروسته د دوشنبې په ورځ د پاریس هوایي ډګر ته ورسېدې. د دوی په ډله کې یو تن خبریاله د یوې خصوصي پوهنتون رئیسه او د مدني ټولنې فعالانې شاملې دي. دغه ښځې د یو شمېر مرستندویه بنسټونو په مرسته او د فرانسې دولت په همکارۍ له اسلام آباد څخه پاریس ته انتقال شوې. بلجیم کې کډوالو دپاره د سرپناه کړکېچ اتو مرستندویه سازمانونو د پنجشنبې په ورځ د بلجیم اداري محکمې او د دولت شورا ته شکایت کړی او له دوی څخه یې غوښتي چې مجردو کډوالو ته د سرپناه د نه ورکولو پرېکړه دې لغوه کړي. دغه غوښتنه وروسته له هغه کیږي چې دوه اونۍ وړاندې د بلجیم د کډوالۍ ادارې پرېکړه کړې وه چې د سرپناه د کمښت له امله به نور مجردو کډوالو ته سرپناه ورنه کړي. اوس د دغو سازمانونو وکیل دغه پرېکړه له قانون څخه سرغړونه بللې. ټاکل شوې چې په راتلونکو څو ورځو کې د بلجیم اداري محکمې د دغې قضیې په اړه پرېکړه وکړي. بریتانیا ته په کښتیو کې د کډوالو سفر. په یوه ورځ له 8500 څخه ډېر کډوال د انګلیس کانال له لارې له فرانسې څخه د بریتانیا سواحلو ته رسېدلي. دغه کډوال د دوشنبې په ورځ په وړو کښتیو کې بریتانیا ته په رسېدو بریالي شوي. حکومت هڅه کوي چې پر دغې لارې د ورتلونکو پناه غوښتونکو شمېر کم کړي، خو له دغو هڅو سره سره د روان کال له پیل څخه له 21000 څخه ډېر خلک له دغې لارې بریتانیا ته رسېدلي. یونانی پولیس په یو ټاپو کې د افغان کډوالو یوه ډله موندلې. د یونان سمندري ځواکونو د سې شنبې په ورځ د ترکیې سره پولې ته نږدې د آژه سمندر له فارماکونیسی ټاپو څخه 15 افغانان موندلي چې د دوی په ډله کې یو تن یې خپل ژوند له لاسه ورکړی. پولیس وایي چې ټول ژغورل شوي کسان چې ښځې او ماشومان هم پکې دي د افغانستان اوسیدونکي دي.